तोहफा देना सर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बा खुवीली चे खबरे नकुम सुलेमान से जमानु मुआगस्तो नो ब्यारा दो जेर से विच उस दिनु मुआगस्तो खबरे बके खामा खा बके ना इम्तियाज चे कम शीरु न हुए सु पंजोस काल न बजियात की गी रदी शीरु नो जालेब सेब शीरु नो मा पख्याल दुम्रा मुदबे की गी उस अपोरे जवंदे रे जालेब सेब वले जुन दे रे चे दा आग निजाम खिलाफ राउते और खबरें कड़े हुए तासु चे नन ना सीदलता 2023 तारीख लिखे लगे है तारीख लिखे तासु बखल के अदी चे दा से खलक हु दा से दा जेक मशरानु दा से वसर डीन साहिबानु उस्ताजानु क्लास थ्री क्लास फोर सैनिटेशन स्टाफ हु चे दा यूनिवर्सिटी रदेना अहला वाई चांस साबिका वाई चांस लरला क्लास कड़े हुआ पता सो वखल नजमु नो शीरु ने लिखी दयात साते दया सिलसिला दा दा रवाना दा परुन खबर उशवा वाइस चांसलर से हुई जी दी हर वक्त एहतजाज की हुई दा 2011 ना की सरा रवाना दा 2011 ना की सरा रवाना हो कलो हम पटे तड़ले कल बराली यो घंटा बदल तक के ना स्तु कलो मुंगा वे इवनिंग शिफ्ट बन को खुदा से स्ट्राइक न मा पर खपल अतलस काला कैरियर पे खबर यूनिवर्सिटी के मान दे री दले चे सलत दलता खलक रागली क्लास थ्री क्लास फोर औ दलता न ज्याद पे हो रजे ते जाजो अब पसे ते जाजो योजल 50% इंक्रीज हो द पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट के अमा तखयाद दी जोहर से जमुंग सदर हो अमुंगा प्रेस क्लब ते तलु औ अलतम यो घंटा एहतजाज कड़ो पसबाल रालु दलता अमुंग ते दल तके ना सलाम सले रा ला हल करा तो खुद दोबारा ना अहले चे व निम म्याशुश हुआ तो खुद दगल तनास्ते ता खुद छुट्टी वर कला ब्या दरोग प दरोग वे दलता मा उली दो जीशान एक्सप्रेस न्यूज वाला अरेर दगल रिपोर्टिंग कई नो दा पके पकार दे चे वरत हुई चे यार ता खुद छुट्टियां नहीं वार कई परुनम दा खबर उशवा जवा डेरे खबरे नकुम सुलेमान से हुए चेहरा पर उन्हें खबर हो के यो पिंजमेंट है वो दो लस दरोगी हुए यो खबर है बिल्कुल रिश्ता कड़े हुआ सुलेमान से ते गवाए मालिक से गवाए बिल्कुल रिश्ता कड़े हुआ वे आओ माद साइंस फाउंडेशन के शपाड़स लेकर रुपए ऑफर हो और वे 22 ग्रेड के अमन दावर पसी खबर है दरोग वो 22 ग्रेड के लाओ सम न देखो रे मां परुणम वील उता सुता चे पते इने लगी चे दे असिस्टेंट प्रोफेसर दे के एसोसिएट प्रोफेसर दे का प्रोफेसर दे औ का एक्स फार्मर डायरेक्टर दे जमा तो उस पूरे दे सब पते इने लगी चे दे से शे दे आओ दारा दा पता दा चे जमा ना किली सरे खवात कले दे पते यो कमरा मां निकली आ रही हम जे बिल्कुल मां ता मखामा खिदा से कले दे खैर जुमे और रजदा मरगर टोलो खबर यो क्रियो जेर से खबर की रा गुंडई वे او پرون ما تا دا غیو لگا بالکل صحیح پتہ ہو لگے رچے ردی سے مطلب دے اوی کنا چاوی دا غشی نتا پوسو کو چہرہ تا ولے دونا پزور روانے پزام روانے ډیر تیز روانے میمان تا پوس مکہ واغ لندی زور دے را پس نستا سو زور چ کم پرون دا وزیر سے پسیو کنا یقینو کہ ماوی دا زمان اللہ رے ناستو دیرا مننا دا وا تا وزیر سے پخپل ہوئی مننا خو زما دزلن تاسو تڈیر مننا زګه چې راس تاسو اتحاد او تاسو دا اجتماع دا د پینځشتم ورځ د زګورم هر ورځ د خلک زیاتیږي کمیږي نه لګیا دی روز نه زیاتیږي ما بچ دینه مخ کی خبرې کولې اغه لایبرری مخ ته چې باغ زیاوا بالکل خالی وس اغه هم ډکته دی خو چې ګورم دام ډکته پندالم ڈکتے برندیم ڈکی دی نو دا خلق ورس پا ورس زیادی گی دا داخلی چی آو دا خلق دا خپل کاز دا پار سینسیر نو زما پرون گا
ګران کار را ده او چې دا اوزیر را سنبال کم خدای را نه لره ناس تو سره سلیمان صاحب ناس تو ما په خیال سلیمان صاحب دا لاس بدړم کوي ځکه چې د پډیر زورو نه کړی دی په دې اوزیر پرون چې په آرام شه په آرام شه دلته اوزیر خو پیدا غ عبدالمالک مې سونه په ګران را ایثار کړي او قسم دې دی خو پاسې دوه زړه ویلې نشم چې څوک یې یادو خو یې زړه ورزم او دا سړی وهمه ما ته لکه په آرام کې نه مونږ دلته راغلي یو په لاجې مونږ ګټلې ځکه چې پرون مونږ لاړو بل ورځ چې مونږ لاړو نو مونږ ته ملټي میډیا لګولې وه پریزنټیشن تیارو کم چې مونږ وایټ پیپر جاری کړی دی یونیورسټي چې کم جواب ورکړی دی د هغې کمپیریزن لکه چې ما ته پرون بل ورځ سیف الاسلام صاحب فون کړی و چې یاره ته ما ته په سافټ کې هغه وایټ پیپر راولېږه وی مونږ کمپیریزن جوړو د هغې یو کالم کې بس تاسو یو چې کم پوینټس دی الیګیشن دی هغه به یو بیا به د یونیورسټي جواب وي پرون چې زه لاړم نو ما ملټي میډیا ونلیده نو ما یې چیره دا کیسه بدله ده څنګه چې زمانه مخکې خبرې وکړی شوې فاروق صاحب وویل چې هغه په دې اړو اراده نه راغلی چې مونږ به دا شی ډسکس کوو حالانکه خط کې چې تاسو ګورئ لیکلی وو ډسکشن آن وایټ پیپر ایشوډ بای پیوټا اگینسټ د ریموول آف وایس چانسلر سابقه وایس چانسلر نو ما او بیا مې جان بخښې بولیدو جان بخ صاحب مې ولیدو لا میټنګ نو شروع گورنر صاحب یو جنازې لتلی او هغه پولیس سوال پکار دی چې مونږ نن اخره کې هغوی دپاره الکی مروت اقبال مومن صاحب نو دعا وکړو اخره کې به ول دعا وکړو ځکه چې زمونږ دپاره هغوی ولاړ دی او شهیدان کېږي نو هغه کیسه شروع کړه چې یاره دا کتابونه مو ولې راوړی دي تاسو یقین کوئ چې ماته وکتل نو ماته مخ واړو ما اخوا هغه طرفونو ته شروع کړه سینرانو ته مې کتل او بل سیزن ته مې کتل چې ما زاړو تا اورم نه نو بیا ما په خیال د ماري مرګرم ورته نه کتل نو بس بزان سره هغه درې سلور چې ناستو ما ورته پرون ډیر کلیئرلی ومیو زیر وی چې دا خبره خامخا وکړه ما گورنر صاحب چې خبرې وکړې وی چې یاره داسې حل دی د ایجوکیشن لیول وې ستاسو ایجوکیشن دومره غورځېدلې چې مال یو ډبل ایم اے کس راغې وې مال نوکری راکا نو یې ما ځان سره نوکر کوئی زما د فیسبوک پیج اپډیټ کوه دا چلاوه په دې باندې پوسټس کوه نو هغه به سب خبر ورکړې وې بیا یې ورته لاندې عثمان لیکلې عثمان نو یې عثمان یې لیکلې او الف سین اوس او میم الف او نون مال وې دا یې لیکلې عثمان مې مار او وختو چې دا تاسو لیکلې دي عثمان څوک دسی لیکي عثمان هوین س او میم الف او نون دا عثمان څوک دسی لیکي دا تاسو د ایجوکیشن حل دی ما ورته گورنر صاحب شکر وبا سما ته به پوه شې وې چې عثمان یې لیکلې بیا زه خو به پوهم چې عثمان یې لیکلې خو غلطي لیکلې دي ما میسج خو درکړو چې عثمان دې کنه دنو وې او بالکل ما درې کال پس بغوري چې دا کم ماشومان وزي چې څه شی به ورته لیکي عثمان ته چې دا به پته نه لګي چې دا یې لیکلي څه دي ما دا هم نه په یونیورسټي کې ما استادان امپلایز دې حل ته راغلي دي ما په کلاس کې سلسل بیا ودا جنا کالج مثال ورکو ما د درې نیم سو سټوډنټانو د پاره جوړ کالج کې یو دوه سو سټوډنټان سبق وای ما دوه سو او فیکلټي پرمننت 42 تک 43 تا او ما ویزیټینګ چې دی دا 50 نه وړېدلې دي او ما دا اگست نه پوینټ شوی در نه پورې هغه ته یو روپې تنخوا نه ده ملاو او ما ته دا ایجوکیشن کوالټي خبره کوي تاسو ما شکر وبان چې دې سړی دغه عثمان هم دغه نه لیکلې چې ته په پوهې شوی دا حالت کې زمونږ د یونیورسټي د دې بدبخت په کردار باندې وایا دې جکل اون خلی نو دغه سړی ډایریکټ را منډه کی داغه خصوصیات را ته وای چې دې سوک را وای اته اوس دې یاره دې هغه دلته دغه خبر وکړه زمانه مخکې سلیمان خو زه به هغه وایم چې دغه متل خو زموږ د ویزې دپاره وایي نه هغه خو به راتلو خامخا خو امامه شمېره درګډ یم هغه دغه سړی دی او لکه را دسته کار دی لکه ته په خپله یونیورسټۍ کې په قلاره کې هلته هغه در نه سنبالېږي
او دل تراشی مونگ لرازی لگا اول خوزان ٹک کا ما تا آغا ورس فون کرد ما تا خودی تا گورا وائس چانسلر التا پا عزت کے نا دل تا مرا زدی پندال تا ما اس پتہ نہیں لگی دا خلق اوزیر دانے لے ہونے کنے دے چا التا پاسی ہو مونگی کنو دو زلہ ہو بدا پس ایڈی سی را گئے چا لگ لگ پا آرام شا زکر چے خواتا دبو تا بار بار وی زنے مداما پس دو زلہ کسان ناستی او دا اتفاق لرائی انشاءاللہ گٹا بزا مونگی دیرا مننہ